د افغان نیوز تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه ونیکی هیله ده کاوش خبر دا خبرونه ته ښه راغلاست. له معمول سره سم هر کال د پسرلي او اوړي په موسم کې د طالبان لخوا جنګونه زور اخلي او پر اوو شپو ورځو کې له پاکستان څخه طالبان په وړو وړو ګروپونو ډله ډله په وسلو سنبال د جنګ او جګړو تنور ګرمولو لپاره افغانستان ته راځي، چې ویل کېږي له هغې ټولګې څخه کاپیسا، نورستان، غزنی ته راغلي. او د دې تر څنګ د امریکا د دفاع وزارت وایي د افغانستان اوسنۍ جنګ جګړه بریالیتوب پر لور روانه ده. غواړو همدا موضوع له خپلو درنو میلمنو سره تر بحث لاندې ونیسو. له موږ سره په خپرونه کې میلمانه دي حمیدالله توخی د ولسي جرګې غړی، محمد علي اخلاقي د ولسي جرګې غړی. زموږ خپرونې ته ښه راغلاست. ښاغلی توخی، تیر کال د جنګ انډول د چا په ګټه و؟ د دولت، طالبانو او که د امریکا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه مخکې ستاسې د تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او د میز دوستانو ته. فکر کوم چې په تیرو لسو کالو کې موږ تاسې ولیدل چې یو کال تر بل په افغانستان کې ډېر مشکلات مابین تقلوهات هسې د طالبانو هجوم هم زیاتېدی، کله کله به ډېر سخت جبهي جنګونه هم کېدلو. لکه موږ تاسې شاید چې په کندهار کې درې کاله مخکې پنجوایي ولسوالۍ کې چې په دوو جنګونو کې هلته د قریب د 2000 په شاوخوا کې خلک مړه سو، دا که طالبان وو که محلي خلک وو، خو زیات پکښې کې طالبان وو. نورې هم زیاتې سیمې کابل کندهار لاره کاملا د طالبانو تسلط لاندې ولې، یو کاروان هم په روغه نه سی تېرېدی. خو څونه که سړی په دقیقه توګه وګوري، د پر اوسه ښکال ژمې راایسته د طالبانو ورځ په ورځ په افغانستان کې ډېر کمزوري شوي دي. هغه مناطق چې د دوی تر تسلط لاندې ولو، هغه لویې لارې چې بیخي تګ راتګ ورباندې نه کېدی، هغه له پر اوسه ښکال ژمې راایسته. ورځ تر بل هم لارې د دوی له تسلطه وځي، د دوی له جنجال خلاصېږي او هغه منطقو کې قریب نسبت نورو کلو ته آرامي راغلې ده. د دوی هغه چې تهاجم نشته لکه نورو کلو چې وو. یعنې د تېر کال په پرتله روان کال کې د دوی کړنو او فعالیتونو ته څنګه ارزوئ؟ فکر کوم چې په تېر کال کې طالبان ډېر کمزوري شولو په جنګونو کې. ما مخکې ویل چې په تېرو اتو نو کالو کې طالبان ډېر قوي شوي ولو، خو د ټولو کالو په نسبت تېر کال طالبان ډېر وځپل شولو. د طالبانو ډېر هغه میانه قمندانان چې نه ډېر مشران قمندانان، د دوی مشران قمندانان معمولا ډېر په افغانستان کې نه اوسېږي. هغه اوسط قمندانان یې همدلته اوسېږي، یا هغه یو لس کسیزو پنځه کسیزو ګروپونو قمندانان دلته اوسېږي. هغه ډېر په نقش رسولو د امریکایانو له خواسه، بالخصوص په هغه د شپې عملیاتو کې دوی ډېر خوښتلو. د شپې د عملیاتو څه څونه چې زه پوهېږم، هغه لویه قوې چې هر ځای ته ووتلې، تلفات یې زیات وو، مصارف یې زیات وو، نتایج یې دونه نه وو. لکه واړه واړه عملیات چې په شپه کې د سپیشل پوسټ له خوا څه وسو، په دې کې طبعا غلطۍ هم راغلي دي، اشتباهات هم کې شوي دي، په بعض ځایو کې ملکي خلک هم کې خوښ شوي دي، یا هغه اشتباهات شوي دي چې زموږ داخلي هغه جاسوسان چې له امریکایانو سره کار کوي غیر ناک خلک یې هم په لاس کړي دي. پر کورو چاپېول تاسو جاسوسانو ته مې اشاره وکړله، او همداسې ویل کېږي چې د تېرو کلونو په پرتله په روان کال کې او دغه وروستیو پیښو وښوده چې د مخالفینو، وسلوالو مخالفینو نفوذ په امنیتي ارګانونو یا په امنیتي ځواکونو کې زیات شوی. تاسو ارزونه په دې اړه څه ده؟ فکر کوم چې دا خو کېږي د افغانستان کې پوهېږي چې دا جنګ یوازې د افغانانو تر مابین جنګ نه ده، دا د سیمې د استخباراتو جنګ ده. په دې جنګ کې ډېر ملکونه لاس لري، هغه ملکونه ولو که د افغانستان سره بعضې ملکونه دښمني نه لري، له ناټو سره دښمني لري، هغه هم په دې جنګ کې ډېر ګرم دي. یا بعضې ملکونه د افغانستان د حکومت سره دښمني لري. دا یو ډېر لوی جنګ په افغانستان کې شروع شوی ده، په دې کې ډېر لاسوهنه شته. نو په دې دونه لوی جنګ کې چې دونه ټول نیمه نړۍ ورته متوجه یي، طبعا په اردو کې هم داسې نفوذ کولی شي لکه موږ تاسې چې ولیدل چې لکه په وزارت دفاع الما یا په نورو ځایو کې هم داسې پېښه، یا اولمه ورځ په پکتیکا کې مالي پولیسو کې کومه پېښه وسوله. یا خو زه دا ټولې هم هغه پلان سوې پېښه نه بولم. ما ولیدل چې څه موده مخکې په زابل کې په لیوا کې د اردو د سربازانو او د خارجي قواوو د سربازانو تر مابین
هلته په لوبه کې یو جنجال مبنه ده، هلته دوی لوبه کوله، فوټبال لوبه یې کوله. یعنې دغو وروستیو پیښو ته یا دغو کړنو ته تاسو د مخالفینو نفوذ نه بولئ، پس دا شخصي کړنې یا شخصي ستونزې؟ بعضې ځایونو کې د خارجیانو هغه تېروتنې دي چې هغه د افغانانو سپکاوی کوي، یا زموږ د اردو سربازانو یا پولیسو ته کله کله هم دوی ډېر په سپکه سترګه ګوري. هغه څنګه چې د دوی وظیفه ده هم تر هغه تیری کوي، هغه خپلې وظیفې ته نه پرېږدي، د هغه مخنیوی وکړي. هغه شخصي جنجالونه، یعنې زه ټولو ته داسې نسم په دې سترګه نه شم کتلی چې دا ټول پلان څه وي پېښې وي. زه د دې ډېر شواهد لرم چې دلته د پتن شخصي جنجالونه هم په مابین کې راغلي دي. هغه مصالح خلک دي چې شخصي جنجال په مابین کې راغلي، بیا د ویستلو ماسې بل څه په مابین کې نه. ښاغلی اخلاقی، ارزیابی شما چیست از آمدن طالبان به افغانستان و فعالیت هایی که بهاری را که شروع میکنند؟ به نظر شما اینی به سال نسبت به سال های گذشته قوی تر خواهد بود یا ضعیف تر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما، خدمت همکار محترم بودن برنامه و خدمت بیننده های محترم برنامه تون. مخالفت یا رودرویی مخالفین یا طالبان در برابر دولت و حکومت افغانستان را ما اگر در سه بخش جداگانه ارزیابی بکنیم، یکی بخش سیاسی، یکی بخش عملیات‌های روبرو و تهاجمی و سوم بخش‌های انتحاری، در بخش دوم که عملیات‌های روبرو یا تهاجمی باشه، ما حرف‌های جناب توخیصی به تایید می‌کنیم که نسبت به سالهای گذشته در این اواخر و بخصوص در سال گذشته ظاهراً یک نوع ضعف دیده میشه در صف طالبان. اینا زیاد نتونستن حملات یا عملیات های تهاجمی داشته باشد. اما در دو بخش دیگر ما در سال گذشته میخواییم یک ارزیابی کوتاهی داشته باشیم، هم در بخش سیاسی و هم در بخش عملیات های انتحاری که گویا یک تغییر تاکتیک شاید در برخورد مخالفین دولت بده باشد. در این دو بخش من فکر میکنم در سال گذشته مخالفین و طالبان یک سلسله دستاوردهایی را داشتند. در بخش سیاسی همواره در مخالفتی که بین دولت و حکومت با طالبان و مخالفین بوده است، از طرف حکومت افغانستان همواره با یک موضع انعطاف پذیری برخورد شده است و همواره آمادگی برای امتیاز دادن بیشتر برای مخالفین داده شده، و از دو طرف هم طالبان و مخالفین امتیاز بیشتری را گرفته و هیچ وقت حاضر نشده که اصلا دولت افغانستان و حکومت افغانستان را به عنوان یک طرف قبول بکنه که ما با اینا میشینیم مذاکره میکنیم. یعنی بحث چی بوده که مثلا از بخش تبلیغاتی و از بخش سیاسی که شما گفتین قوی تر شدن؟ خب من فکر میکنم که البته جنگی که در افغانستان، مخالفتی که در افغانستان وجود داره، طبیعی است که در اینجا دست استخبارات بعضی از کشورها دراز است و اونا هم نقش خود داره. اما در مجموع ما ضعف را از دولت و حکومت میدانیم. یعنی استخبارات کشورهای همسایه را که شما یاد کردین، استخبارات منطقه، این نفوذ در خود حکومت داره؟ بله، امیر میخوایم عرض کنیم که در خود حکومت، در داخل در واقع ساختار حکومت، یک ظرفیت خوبی وجود نداره. فساد اداری روز به روز بیشتر شده میره. این خودش باعث میشه که نه تنها مخالفین، که حتی یک تعدادی از مردم روز به روز ناراضی شه. وقت نارضایتی در بین مردم بیشتر شد، بستر برای استفاده مخالفین بیشتر میشه. بحث قاچاق مواد مخدر از چیز دیگه است که زمینگیر میکنه در واقع دولت و حکومت را، و حضور و نفوذ در واقع نیروهایی که اینا احیانا به نفع بعضی از کشورهای همسایه یا به نفع بعضی از استخبارات کار میکنه، اینا همگی دلیل بر ای است که حکومت و در واقع دولت افغانستان در برابر مخالفین و در برابر برای طالبان نتانستد که دستاوردهای و موفقیتهای داشته باشد. اما سال را که روان است چگونه پیش بینی میکنین، در حالی که گفته میشه که زیادتر از مخالفین از کشورهای همسایه به خصوص از پاکستان داخل افغانستان شدن و وزارت دفاع افغانستان هم اینو تایید کرده؟ بله، میخوایم اینو فقط کوتاه اشاره کنیم که در بخش عملیات‌های انتحاری اینا در سال گذشته طالبان مخالفین دستاوردهایی را داشتند. در مراکز امنیتی اینا موفق شدند که عملیات‌های انتحاری را داشته باشند. تعدادی مثلا از سرنشناس‌های کشور مانند استاد ربانی و کسای دیگر اینا را تانستند که اینا در حملات انتحاری از بین ببرند. با توجه به این وضعیت این سال گذشته که داشتیم و با توجه به این که
از نظر روانی ما فکر میکنیم که وقتی بحث خروج نیروهای خارجی از افغانستان مطرح میشه و میریم نزدیک میشیم به سمت 2014 یک نوع سازماندهی جدید در برای طالبان ما فکر میکنیم که طالبان یک نوع سازماندهی جدید را شروع کرده و میشه که شما اشاره کردین ممکن است که اینا از سال بعد حملات خود را خیلی شدت نبخشه اما کم کم بیاید در واقع نیروهای خود را وارد بکنه تا اینکه در سال 2014 که یک مقدار فرصت بیشتر وجود داره و از طرف دیگه برای توده مردم هم یک نوع از نظر روحی و روانی یک مقدار دغدغه به وجود آمده. حالا چه ای که نیروهای خارجی چقدر میتونه در اینجا امنیت به وجود بیاره یا امنیت حفظ کنه بحث دیگه است، ولی از نظر روانی یک نوع دغدغه و یک نوع تشویش در بین مردم هم وجود داره که اگه نیروهای خارجی افغانستان ترک میکنه طالبان شاید موفق تر باشه و اونا هم همچی روحیه رو هم داره با همین روحیه یک سازماندهی کار به نظر شما به طالبان روحیه میده؟ قطعاً می رقم است و اونا در واقع رو شماره میکنه که بعد از سال 2014 بتونه اونا به خصوص بحثی که عملیات های شبانه خودش یکی از تاکتیک هایی بود که خیلی زمین گیر کرده بود مخالفین را، اونا را حتی از جابجایی نیروهایشان مانع شده بود، اما بحث توقف عملیات های شبانه مطرح است، بحث در واقع انتقال زندان ها، این آزاد شدن یک تعداد زندان های طالبا، اینا همگی پس به نظر شما حکومت افغانستان چرا اثر شدن عملیات شبانه تاکید میکرد؟ از گپ های شما برداشتی بود که این خواست مخالفین دولت، خب خواست بحثی بود که در این قسمت خو یک سلسله بی‌نظمی های را، یک سلسله در واقع قانون شکنی هایی که مخالفین در انجام دادن در عملیات های شبانه، اینا آدم های بیگناه را از بین بردن، جاهای در واقع مسکونی را اینا مورد در واقع حمله قرار دادن، اینا همه دلیل بود که مردم، نماینده مردم، نه تنها مخالفین، حتی در لوی جرگه که نماینده دیگه مردم آمده بودن هم خواهان توقف از این شدن و تا یک بهانه را در واقع از مخالفین بگیره. چه این که تشکر خواهلی تو خیده تاسو په نظر، یعنی افغان حکومت به وکولی شي په دغشتا ظرفیت یا پشتا وړتیا سره چې دوی لري چې دغه مخالفین چې وزارت دفاع هم تایید کوي چې له بهرنیو هیوادونو افغانستان ته راغلي څه کالي مخه ونیسي او دوی پرې نه ږدي چې په افغانستان کې ورانکاره فعالیتونه ترسره کړي؟ تاسو ګورئ تر اوسه پورې زه په دې کې نه یم چې دا عملیات یوازې افغان حکومت وکړي یا د زموږ اردو زموږ پولیس دا عملیات وکړي. تر اوسه پورې مستقیم عملیات په افغانستان کې نړیوالې قواوې کوي، یوازې افغان حکومت ته دا خبر پاتې شوې نه ده. خو بیا که دونه ووایو چې فرشته یم که دا عملیات یوازې زموږ اردو ته وسپارل شي، د طالبانو تعداد هم ډېر کم ده او طالبان سلاوی هم لري، څونه چې زه طالبان پېژنم په ناچیزه سلاو په کم تعداد باندې جنګېږي. دا چې خپل زموږ په حکومت کې دا زوب ته زموږ حکومت دا کمزورتیا لري چې د هغه لږو خلکو په مورد پاره زه په دې عقیده یم چې که په هر ولایت کې زر کسان هم په دې اراده اوسي، په یوه پاکه ملي اراده چې زه د دغه ولایت دفاع کوم، زر نفر هم دغه ولایت دفاع کولی شي. له خبرون سره جنرال عبدالواحد طاقت د افغانستان د علمي او ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز مشر هم یو ځای شو. خبرون ته ښاغلی طاقت ښه راغلاست. ښاغلی توخي، د تاسو په نظر یعنی افغان حکومت ولې د مخالفینو پر وړاندې تاسو وایي چې کمزوری دی؟ مخالفین آیا د خلکو ملاتړ لري که ضعفونه په افغان حکومت کې زیات شوي او دا باعث شوي چې مخالفین د خلکو ملاتړ ترلاسه کړي؟ تا چې وګورئ باید څه واقعیتونه ووایو. د افغان حکومت تر اوسه پورې ډېر زړه نازړه ده د مخالفینو په جنګ کې. زه نه پوهېږم چې افغان حکومت واقعا دا عزم لري، کس لري چې مخالفین له مابین یوسي او که هغو ته رشد ورکړي. تر اوسه چې زه وینم خپله د رئیس جمهور وینا د اته دغه راټیټ وزیرانو خو الان نه داسې وینا نه ده کړې، دا ټول د مخالفینو په ګټه باندې او څه کېږي د مخالفینو د له مابین وړو دپاره څه تصمیم نه ده نیول سوی، او خاص په اطرافو کې په ولایاتو کې هغه خلکو ته ډېر په لوړه سترګه کتل کېږي چې هغه د مخالفینو نمایندګان یا د مخالفینو دپاره کار کوي. دا خپل هم هغه څه دي چې د مخالفینو ته یو رشوه کونده او خپل اردو ته یا خپل پولیس ته د هغو یو مخنیوی ده. تر اوسه پورې زموږ یو مشکل همدا ده، زه چې څونه ګورم زموږ حکومت تر اوسه پورې قاطع تصمیم د دې دپاره نه لري. ډېر زړه نازړه، کله د پاکستان ته فشار لاندې، کله د ایران ته فشار لاندې، کله د یو خوشحالۍ دپاره، کله د بل خوشحالۍ دپاره،
کله کلم داس پیچې چې بیخه هغه طالب ته شهید ویل کېږي هغه زموږ اسکار سیمري هغه هم داسې په هم کې سره تېرېږي په داسې حالت کې خو بیا هېڅوک هم جنګ نه کوي په داسې حالت کې موږ څنګه بیا پر اردو باندې بد ووایو یا پر پولیسو بد ووایو چې هغوی دفاع ونه کولی چې خپله زموږ رهبري د دې دپاره خاص تصمیم و اراده ونه لري جنگ په یوه اراده کېږي جنګ یوازې په صلاح ونه کېږي جنګ یوازې په ډېرښت د اردو نه کېږي جنګ دپاره یوه پخه اراده پکار ده که لږ خلک هم وي د خپل ملک دپاره رښتیا په پاکه عقیده باندې په پاکه اراده باندې ودرېږي چې موږ د دې خاورې دفاع کوو موږ د خپل ننګ ناموس دفاع کوو زه په دې عقیده یم چې هغه یې کولی شي او که هر څومره ډېر شي هغه متزلزل یي هغه زړه نازله یي د هغو اردو به هم داسې متزلزل یي د هغه پولیس به هم داسې متزلزل یي بیا خو دفاع نه شي کولی تر اوسه بدبختانه چې زموږ حکومت متزلزل ده د طالبانو په جنګ کې تر اوسه پورې قاطع تصمیم ورسره نشته یو قاطع تصمیم ته موږ ضرورت لرو خپل زموږ رهبري متزلزله ده که زموږ رهبري یو قاطع تصمیم ولري زموږ اردو افغانان دي موږ پوهېږو چې هغه بیا هر څه کولی شي پولیس هم افغانان دي هغه بیا هر څه کولی شي طالب هم افغان ده پولیس هم افغان ده طالب هم افغان ده اردو هم افغان ده څنګه بیا هغه نشي کولی د طالب په مقابل وجنګېږي خو یوه پخه اراده پکار ده پخه اراده ته ضرورت مننه ښاغلی تقدس په نظر داسې ویل کېږي چې اوس مخالفین له پاکستان افغانستان ته داخل شوی دی او خپل پسرلنی عملیات به د افغان حکومت پر وړاندې پیل کړي او وزارت دفاع د افغانستان هم دا خبره تایید کړي چې ځینې مخالفین په ډله ډله توګه له بهرنیو هیوادونو افغانستان ته راغلي د تاسو په نظر افغان حکومت به د دې وړتیا ولري چې دوی مخنیوی وکړي او که یې نه شي کولی لاملونه به یې څه وي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو درنو میلمنو ته تا خواږه کوربه وو د افغان نیوز تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ته سلامونه او ښې هیلې لس کاله کېږي چې دا جګړه روانه ده او جګړه ماهیت هم د دې جګړې معلوم ده محتوا یې معلومه ده بهانه یې معلومه ده او بګه همیشه یې تاسو له میډیاګانو نه د دې نویت هم تشریح کړی ده په هر وخت و زمان د ما په اند دا جګړه د تیلو جګړه ده دا جګړه د بوش هغه ستراتیژي ده چې دوی غوښتل سنټرلی شاته ځان ورسوي او د دغه سنټرلی شاته د ځان رسولو دپاره په افغانستان او په عراق باندې حملې او دلته خپل قرارګاوې جوړول دلته خپل د ناتو نظامي حضور د آسیا په زړه کې یعنی په افغانستان کې دا یو لویه لاسته راوړنه وه د دوی چې دوی ته وروسته له سړې جګړې نه دا بهانه نوره نه وه کله چې سړه جګړه ختمه شوله کمونیستی ټولنه ویجاړه سوله ما هلته وارسا تړون هم ختم سه نو باید ناتو هم ختموی ولې د تمدنونو د جګړې حکم ده چې باید یو فرضي دښمن به ځان دپاره ټاکې نو دوی کېناستله او د اسلام د تروریزم او د القاعده په اړه کې خپل دښمن وټاکه او دلته دا د خپل نظامي حضور لري دا هغه فرمول ده هغه تعریف داسې د دې جګړې نه زه کوم همیشه زه القاعده او تروریزم د سول جنگ یو افزار بولم چې دا د امپریالیستي نړۍ په لاس کې یو وسیله ده او د هغو په بهانه دلته وزور لري جنرال تقد اوس ستونزې افغانستان ته رامنځته کړي د تاسو په نظر افغان حکومت ولې د دې پر وړاندې کوټلي ګامونه نه اخلي ښاغلي ته اشاره وکړه چې افغان حکومت د دغه جنگ د ورکولو یا دغه جنگ د چاند کول لپاره اراده سیاسي اراده نه لري دا جګړه څلور اړخه لري یعنی په دې جګړه کې ښکېلې ډلې دا دي نړیواله ټولنه په راس کې متحده ایالات او امریکا چې برتانیا د سیمې هیوادونه او افغان حاکمه ډلګۍ او القاعده او تروریزم یا مخالفین هر څه نومش ورته کدی دا څلور اړخه دي په دې جګړه کې راښکېل دي دا یو اړخ هم د سولې لپاره نه ده متحد د ټول د تاسو په نظر دغه څلور اړخه دغه جنگ ته څلور واړه اړخه په دې جنگ کې ځان زنافه بولي بدبختانه متاسفانه امپریالیزم د نړۍ یا امریکا او ناتو که دغه جګړه دوی د خوښي جګړه نه وای د دوی ستراتیژیکو اهدافو لپاره دغه ضرورت نه وای نو دوی به په غوله میاس کې ختمه کړی وای دا جګړه په درې میاشتو کې به ختمه کړې وای خو دوی خپل اهداف لري د هدف لپاره جګړې ته ضرورت دی د جنگ دوام ته ضرورت دی
مقابل کې القاعده او تروریزم سیمه بولو دا هم په جګړه کې ځان زنافه بولی دا د ډالر او باران سلار خوانه دور باندې کدل ته سول راشه دوی بیا څوک دي خارب به زیخ پر عربي ملک ته سودانیان به زیخ پر سودان ته چچنیان او د بل ازبک به زیخ پر خپل جوړ ته او پاتې کې بس طالب طالب هم راشه خپل وطن کې به خپل آرام شپې تیرې نور به دا خبر نه وي خو دوی په دې جګړه کې مزید او هغه رقم کې چې دوی بیرته ځي بیا محکمه کېږي په خپلو هېوادو کې یا باطل و باطل پراتې بیا نو ولې د امریکا د دفاع وزیر لیون پنیتا وایي چې موږ په دغه جګړه کې د کامیابۍ یا د بریالیتوب پر مخ روان یو چټیات د سیمې هېوادونه پاتې د سیمې هېوادونه په دې جګړه کې ولې د زنافه دي پاکستان له دې جګړې نه ډیره ګټه وړله ایران ډیره زیاته ګټه وړله دې جګړې نه ایران تقریبا مسؤول ده لکه د خپل اتمي ځواک قوي کوي خپل اتمي بټي غني کوي پاکستان د سور جنگ په درشل کې اتمي ځواک سره په دغه جګړه کې د بقا ده او له دغه د هند هم په دې جګړه کې ځنا په دې اوسنه سره د پاکستان آرام سوی د پاکستان دلته مصروف ده پس دغه جګړه به د تاسو په نظر چې څلور واړه د افغان حکومت هم افغان حکومت په دې جګړې ته لمن وهي افغان حکومت پاس افغانستان کې سول راتل ممکن دي افغان حکومت یعنی دا مافیایي ډلګي دا هم په دې جګړه کې ځان زنافه بولي چې سول راشي صوبات راشي دوی بیا څوک دي دوی نه خو دوی سره محاسبه کوي کنه دوی خبرواني زندانونو ته بزي دوی سره به حساب کتاب کوي تاسو بداله سکلو کې څه تر لاسه کړ څه راوړل او وطن تم څه کړی دي دا څلور وړه اړخه د جګړې نه دوی ځان زنافه بولي په جګړه کې دوی خپل ګټ بولي او دا جګړې ته دوی دوام ورکي او وګدایي اوس تعریف دی هغه دښمن مګه ونه سو کړلې چې د مګه امنیتي ملي په دغه سی د دې جوګه سی چې اول دغه ناراضه خلک چې د بمبارو په نتیجه کې وسلې واخستل غرو ته لاړ دغه ناراضیان را خپل کې په اول قدم تاسو چې حاکم ټیم نه غواړي چې په افغانستان کې سول راتي او داله منوي وخت نو پاس بیا امنیتي ملي دغه امنیتي ملي د ته زما ویل چې د دې جوګه نسه یعنی چا ورته دا واقع ورنکړه چا ورته توجه ورنکړه چا ورته تجهیزات اپراتیفي او استخباراتي ورنکړه چا د دوی بچان تعلیم او تربیه استخباراتي نکړل نه په هغه کې لندن کې نه په پاریس کې نه په امریکا کې کاشکې تاسو وګورئ د کله چې دلته د شوروي اتحاد پلوي حکومت او هغه هر یو حادث یو ردلته په مرکز تعلیمي کې تربیه کېده بیا ته په تاشکند کې تربیه کېده د حلقې متوسطه رهبری په هغه کې سیبر تراش دلته امیر قسم سي مدیر سي بیا د رهبری لپاره ته بسکو تلته اکیډمي ولې درجنس کې اکیډمي مخپل ویل ده دغه اکیډمي بر نه به سره او خفارق سره غیر ریاستونه کولای شوی تاسو وګورئ اڅرنګه د وزارت امنیت دولتي وکړای شوی چې د پاکستان د استخباراتو رئیس ملګری کې زه هغه ملګری کې به نظر بوټو راوتخدي د ورونو سره د زولف د چورت او د شانواز او د مرتضی سره یو ځای طیاره کې د جانګر خان په پیلوټي او راشدل ته ملمنه کې او ګل دیجن برته کله چې صدر اعظم کې ګل دیجن مکمل د مګور سره ملاتړ وی څرنګه کېدای شي چې دوی د ایسای مشر د افغانستان په نفه باندې ډیر زیات کومکونو کې د افغانستان تاسو د افغانستان سره یعنی کې ایسای په مکه غوته وی کایسای دلته د مکسره د مګه بازي کسان چالت په پاکستان کې وسیدل لغوی مجبور او مکاله شو وایس په افتخار او ولا مقامات تللو مقامات او دار کړو مقامات سره مداش ویل په مقامات دا وکړه هغه یالت وسیدل لغوی یوې تړاو ملګرتیا و ولې وسره ولې افتخار بکی والیان وزیران او د کریسې په خلوص د ما په کابینه کې د پاکستان او د ایسای او د ایران د استخباراتو جواسیس نشت والیانو کې د هازل خیاس دی بولی دلته د سترنګ سې ک ایسای د مګ په هغه کې نفوذ لرلای شوی مګ هم په د دوی په ایسای کې نفوذ لرلای شوی او اوس دغه ورته افغان حکومت نه استخباراتي او نه کشفي او امنیتي ارګان نه لري د تاسو په نظر نه اوس بدبختانه د مګ امنیتي ارګان ته توجه و نه سول سی هغه په دومره قوت او په دومره مقام ته ورسیږي چې هم تصفیوي عملیات وکړي سي هم خپل اهداف هغه کې تعقیب کی او هم جواسیس تعقیب کی کوم جواسیس له مختلف ایران راځي هغه کانالونه چې د ایران د جاسوسي کانالونه دلته پرونو سترګو ټول یې نیزې منم تیمنه اولنی کانالونه دي او مخفي خو لا پرې ده
او موږ ونه سو کړل چې دغه کانالونه تثبیت کو او یا مستند کو او یا وټړو باندې کو دا چنی باندې کو د جاسوس چنی کاغله اخلاقی د تاسو په نظر یعنی چرا اشاره شد که چهار گروهی که در جنگ دخیل هستند که گروه جامعه جهانی به خصوص امریکا را گفت و کشورهای همسایه و همچنان حکومت افغانستان و مخالفین یا نمیخواهند در افغانستان و در منطقه صلح باشد. به نظر شما دیگر ارزیابی وزیر دفاع امریکا در چیست که میگه ما به طرف کامیابی روان هستیم؟ خب ناتو آمریکا هیچ وقت منطق هم اجاب نمی کنه که اونا خود شکست خورده در افغانستان بدانه و خود معرفی بکنه. هم در سطح بین المللی اونا باید توجیه داشته باشه، اونا برای مردم، برای مجامع جهانی باید یک پاسخ داشته باشه که اگر 10 سال در افغانستان اینا هزینه های زیاد را اینجا به مصرف رساندن، مردم قتل عام شدن، کشتارهای زیاد انجام شد، باید یک توجیه داشته باشه. هم بحث داخلی خود آمریکاست، بحث انتخابات است که در واقع در پیش رو هست و افکاری پس به نظر شما آمریکا هم میخواه که مسئولیت گریزی کند؟ خود طبیعی است، ما فکر میکنیم که در طول این 10 سال ضمن از اینکه آمریکا هم به صورت جدی و به صورت شفاف نخواستن که در افغانستان امنیت به وجود بیاید، اما طور که جناب طاقت صاحب هم اشاره کردن نام یک سلسله منافع خود در اعظمی وضعیت شاید دنبال بکنه، علارغم که جدی و به صورت شفاف اینا نخواستن به دنبال امنیت و آوردن ثبات در افغانستان بوده باشه. ما ارزیابی و تلقیم این است که اینا از دولت افغانستان یک مقدار از حکومت افغانستان مایوس شدن، به می اساس هم در واقع راه مذاکره با طالبان باز کردن که شاید از این طریق بتونه طالبان و مخالفین در پای میز مذاکره بشانه که حداقل یک زمینه و یک فرصت نسبی فراهم شود که در سال 2014 اگر اینا نیروهای خود میخواد خارج بکنه یک پاسخ یک دستاورد داشته باشه که فعلا وضعیت افغانستان از او حوالت اولیه به این حالت رسیده و یک در واقع تفاهم نسبی به وجود آمده، یک امنیت نسبی به وجود آمده. به خاطری که آمریکا هم در برابر در واقع افکار عمومی مردم خود باید پاسخ داشته باشه، اینقدر در واقع هزینه و که این هزینه ها در واقع از مالیات تک تک شهروندان آمریکا است که در افغانستان به مصرف میرسه، نیروهایی که در اینجا قربانی دادن، همینطور بحث انتخابات که داره، اینا باید برای از اونها یک توجیه داشته باشه. به می اساس من فکر نمی کنم که او چیزی که از طرف وزارت دفاع آمریکا مطرح میشه او با واقعیت ها همسانی داشته باشه و خوشبینی که اونها داره این خوشبینی تحقق پیدا بکنه. به نظر شما که حکومت افغانستان هم نتونسته در این چانسی که جامعه جهانی برش آورده بود استفاده کنه، ولی حکومت افغانستان هم میخواد که در افغانستان صلح بیاید یا نه؟ متاسفانه حکومت افغانستان هم از فرصتایی که پیش آمده استفاده نتونستند، فرصتای چی از نظر سیاسی چی از نظر اقتصادی و مالی برای افغانستان، برای حکومت افغانستان خصوصا فرصتای در طول 10 سال به وجود آمد، اما به خاطر ضعف کارایی، به خاطر ضعف مدیریت، به خاطر پایین بودن ظرفیت حکومت افغانستان نتونستند که از فرصت استفاده کنه. شاید موتور که اشاره شدن یک تعداد در خود داخل ساختار حکومت شاید باشه که اینا از این وضعیت نفع بره، خصوص کسایی که در واقع در اینا عضو باند مافیای قاچاق هستن، کسایی هستن که در زمین ناامنی استفاده میکنن و اینا در واقع در قاچاق مواد مخدر و مسائل دیگه اینا دست دارن. به نظر شما خب حل چیست که مثلا اشاره میشه که حکومت افغانستان هم به افغانستان صلح نمیخواد، کشورهای همسایه هم نمیخواد و امریکا هم همو اهدافی را که داشت نرسید برش، راه حل چیست؟ راه حلش در توانمند ساختن خودی در واقع مدیریت و ساختار سیاسی در افغانستان است. من فکر میکنم که نظام سیاسی افغانستان نیازی به یک در واقع سازماندهی جدید، نیاز به یک بازسازی و نیاز به یک خانه تکانی داره. باید مشخص شود کسایی که امنیت نمیخواهد، کسایی که از قدرت استفاده میکنه به نفع خودشان و به نفع مثلا استخبارات کشورهای همسایه، چون همونطور که اشاره شد بعضی از کشورهای همسایه هم خب از این وضعیت خوشحال هستن، این وضعیت ادامه پیدا کنه یا یک تعداد رقیبای خود را در اینجا زمین گیر میکنه یا کسایی هستن که دنبال تحقق منافع و اهداف خودشان هستن. بنابراین اگر دولت و حکومت افغانستان با فساد اداره نکنه، فساد در واقع زمین گیر کرده، بیچاره کرده دولت را و در پیش مردم در واقع و مشروعیت روز به روز کم کرده میره، با فساد اگر اداره نشه، جلو رقم افراد گرفته نشه، با قاچاق مواد مخدر اگر امروز مبارزه نشه که دو تا مشکل اساسی و دو تا بیماری کلان است که تنه حکومت افغانستان را در واقع امروز از درون پوسیده، اگر با اینا مبارزه نشود طبیعی است که وضعیت خیلی معلوم نیست که از این بهتر شود. کاغل تو خیدت هست به نظر خیده که جگل چه پا افغانستان که روان نده یا در لوبه چورت اشاره کیگی
دا ځل به نفع چاته حال دا ویل کیږي چې افغان حکومت هم ډیر کمزورې دی. امریکا هم خپل اهداف ته ون رسیدا او غواړي چې او پلمه وکړي له افغانستان ووځي. پس دا پیره به ګټه یعنی دغه روان کال کې کدا جګړه پیل شي افغان حکومت ته به په ګټه تمامه شي، که به مخالفینو ته او که بهرنیانو ته. تشکر. زه په دې عقیده نه یم چې امریکا دونه ضعیف سو چې هغه فقط هم له افغانستان خپلې پښې باسي. زه په دې عقیده یم تر کومه ورځې د امریکا پوځونه یا د ناټو پوځونه له افغانستان څخه وځي کاملا به په افغانستان کې جګړه بندي، جګړه به نه وي، یا په صلح یا په جنگ. هر څه چې کېدو له طالبان سره که صلح وسو که جنګ وسو، زه په دغه عقیده نه یم چې په دغسې وخت کې په داسې شرایط کې امریکا خپلې پښې سپکې کړي یا ناټو کوی خپل که له افغانستان سره ناټو کوی په داسې شرایط کې ووځي. معنا به داسې لکه شوروي اتحاد شوروي اتحادي ولیدی چې په داسې ګرمه جګړه کې چې د افغانستان څخه ووتئ نتیجه یې څه شوله؟ ټوله نړۍ هم ځینې ازاده سو، شوروي اتحاد بیرته ختم سو، یوازې روس پاتې سو. خو په دغه جګړه کې به که واقعیت ووایو یوازې زه خپله دا پاکستان او ایران هم په دې جګړه کې راشکیل نه بولم، لکه څومره چې پاکستان او ایران دي سابق شوروي اتحاد هم دغونه په دې جګړه کې شریک دی. تاسې وګورئ هغه ټوله سایمن صاب چې د سابق شوروي اتحاد په راتلو کې ډېره ونډه درلودله او دلته د افغانستان د ملت سره څوارلس کاله جنګېدلي ول، ملت له هغو څه کرکه درلوده، ملت له یوازې شوروي اتحاد سره نه و جنګېدلی. یعنی تاسو وایئ چې د بدبختۍ پیل هماغه وخت و؟ هغه پیل روان ده. هغه خلک بیرته موجوده نظام په کوم ځای کې چې قومندانو بیرته هلته قومندان کوي، په کوم ځای کې چې د امنیت ملي رئیس بیرته هلته رئیس کوي، ولس وایي چې ما خو مخکې هم له ده سره جنګ کړی و، اوس یې بیا باید وکړم. یعنی د اولس غوښتنې ته هیڅ مراجعه ونه شول. پاکستان تبر ته خپل هم دا لاس دی زموږ موجوده حکومت ورکوي. هغه خلک چې د امو اغاړې ته پرېوتلي وو هغه ډېر په جګه غاله رالو په دې حکومت کې یې شراکت وکړي. هغه خلک چې غرف ته کړلي وو هغه ټول رالو په حکومت کې لوړې چوکۍ ورکول شي. هغه خلک چې له هغې جګړې پاکستان ته تښتېدلي وو اجرات یې کړی وو او د ملک قربانی کړی او ملک آزاد کړی. تاسو په نظر د ملت او حکومت ترمنځ واټن هم دا لامل شو؟ هغه ته په دې سترګه وکتل چې ګواکې طالبان دي ملک ته راغلل، تر هلې چې ملک ته نجات هغو خلکو ورکړل. په خپل هم دا اشتباه د کرزي صاحب د حکومت په راتلو کې وسو. لازم نه و لکه څنګه چې ده وکړل. یعنی زه دا نه وایم، زه تنګ نظره نه یم. دی نه وایم چې د امو د غاړې به یې څوک نه راکړی، زه هم هغه هم باید راغلی په حکومت کې ګډون کړی وای. خو د شمشا دا غرس تر غرس څوک اورته هغه هم باید راغلی وای. ایران ته څوک تللی و هغه هم باید راغلی وای. هغه ته د طالب وایي تاسو په نظر عدالت مراعت نه شو او دا باید د دې شو چې حکومت نه خلک فاصله واخلي. تاسو ګورئ د کرزي صاحب په حکومت کې هغه خلک چې ملازم د مکتب و په پولیس کې درېدلی و هغه ته سپېتې رتبه سو جنرال سو. هغه څوک چې څوارلس کاله په خپل ولایت کې ولسوالم و قاضیم و سرانوالم و قمندانم و هغه نظام له مابینه وړی و ملت یې راضي کړی و ملت اقتدار ورپسې کړی وله هغه دې دیار سو. هغه ته په یو ناکراره سترګه وکتل سو. خپل اشتباه ته له هغې ورځې خپله د کرزي صاحب موجوده حکومت وکړلو و زه فکر نه کوم چې دا اشتباه دې رفع کړي تر څو چې جبران دا یعنې کې دا اشتباه دا جګړه به یې جګړه ملت کوي، جګړه خو نور خلک نه کوي. دا که موږ هر څه وایو طالب چې القاعده راځي عرب راځي، عرب خو په سلو کې یو راغلی، پاکستاني طالب خو په سلو کې یو راغلی. پاکستاني طالب ته دا لار چا برابر کړې ده؟ دا خپل افغانان دي، دا نه نیوي افغانان دي. ځان د افغانانو د کینت لپاره یو شفاف حکومت اوسم هغه جنرالان اوسم نه غواړي چې شوروي اتحاد سره ملګري وي. شوروي اتحاد په افغانستان کې ناکام اوسو نه غواړي چې ناټو دې کامیاب شي. یعنې دغه شفاف حکومت نهایي کوشش بین الاقوامي تفاهم پر بنسټ وي. زه پرې خبرم دا هغو نهایي کوشش ده ولو که په دې نظام کې په لوړو چوکیو ناست دي لکه څنګه چې شوروي اتحاد ناکام سو باید ناټو په هغه شکل ناکام شي. مننه. او د هغو خلکو چې کوشش دا ده چې له طالب سره جنګېدلي وو د طالب له نظام سره نه وو چې په افغانستان کې یو نظام باید جوړ شي دلته باید امنیت راشي هغه ټول هم په هغه رقم دي ډېر سولو له چوکیو سره لرې سولو اتب چې تعدید لا هم سولو. زه دلته یوازې ادارې فساد نه ده، دلته سیاسي فساد هم په دې ملک کې ډېر سخت موجود ده. دلته فقط د ملکونو د خوشحالیو دپاره دې ناکاره خلک هم په لوړو چوکیو ګمارل شوي دي. تر کومه وخته چې دا سیاسي فساد او اداري فساد دواړه له مابینه ولاړ نه شي
دا جګړه به دوام لري دا جګړه خو ملت کې د خپل ټولنې کې خاله طاقت تاسو ارزونه ده چې رښتیا هم همداسې د اداري فساد او سیاسي فساد چې په حکومت کې شتون لري باید د دې شو یا هغه وخت د افغان حکومت هغه اشتباه چې مثلا وایزینه داسې کسان یو ګمارل چې غو سره عملا مجاهدینو یا عملا دغه اوس چې مخالفت کوي دوی جګړه کړي او دا باید د دې شو چې ملت له حکومت نه فاصله واټن وخت تیر به وګدا سی دا خبره که موږ کام عمیق څېړو وګدا کیږي د الحضرت مزار شاه په دوران کې شپیتاوی زره شرویانو دلته کار کاوه د څه ستا سو وینې دا یو جوړ کړی دی له سالنګونو نیولې تر کانال د ننګرهار د غسې د تورغونډۍ را نیولې تر کابل تر پولیټکنیک او د چش سی ګوري دا یو جوړ کړی دی او شپته بیا زره نفر بدلته و زره خزې وي اولادونه وو بچان زیګدل او چا کټپش ور پیونک عدالت اولادونه را لویس ول دی وطن تاسو په افغانستان کې بختوی پایل څه بول کاغل توفی شاله توفی پایل دی سره د دې خلکو تعصب نو د خلکو جهاد نو شورویانو سره بیا د مداوت خان په وخت کې مغه شورویان په مغه رقم څه خبره نه و ولې داوود خان یو مترقي پروګرام جوړ کړ د دغه مترقي پروګرام په وړاندې باندې یو تعداد کسان راپورته شول او اختشاشات شروع کړ په سرخروت کې په بټیکوټ کې په پنشیر کې په اورګون کې په مختلفو ولایتو کې او داوود خان هغه قهري وځه په هغه اختشاش سرکوب وکړ دغه اختشاش نه کسان راول را پاکستان ته او پاکستان را مجاهدین شول او بیا عیسی او ذوالفقار علی بوټو نصر الله بابر او د خلکو سره لاس ورکړ صاحب کله اول نه بایسکل ورته ورکړ یو بایسکل او 500 کلدار اصل کلدار داسې ها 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 تر دې چې پرسه اخر هغه خبر اوس بیا هم کله چې شورویان په افغانستان کې جګړه غوړ شدت نه لري کله چې شورویان له افغانستان ووتل شي جګړې زیات شدت پیدا کړ دغه شمالي کې د شورویانو په وخت کې به کډیر موټر سوځول کېدل د شورویانو وتلو نه ورسته یو نیم سل موټر سوځیدل کېدل ډرایور مرتوازه ډاکټر صاحب نجیب الله صاحب د وختي چې هغه تقدیر ته اشاره وکړه دا وختي چې په افغانستان کې روان و یعنی ډیر کېله پکې دا گاونډي پاکستان او ایران وو د خپل وګد هغه تلار شو کله چې ملي روغه جوړ سیاست پېښنيات سي د څه چالاس ورنک د روغ جوړ سیاست نه منل کېده د ملګرو ملتونو د سولې په پروګرام باندې نظامی کودتا او سولاغه سبوتاش زه خیر به موږ سره زه اوس په مجاهدین یو قوي اسلامي نظام دلته جوړ کړي لیکن دغه اسلامي قوي نظام د نه جوړیدلو په خاطر باندې دلته و تنظیم جوړ شوی او دلته اته جوړ شوی او دای به د مور او مېری سلوک سره کېده نه پرې هودل د غربي نړۍ دغه پرې لستی دنیا چې دلته په افغانستان کې یو اسلامي نظام جوړ شي د شر او فساد او پټک سالاري او قماندان سالاري او چیش سالاري په عنوانونو باندې لڅټ یو بل تور قوور سره برابر کړس هغه طالبانو په نوم باندې او واکه ورکړې د ایسای پلاس کې د کرنل امام پلاس کې او غوی راغلل دلته یو بل ناتار راشوک د کې د کمونستانو سلاسو د کې د پرچمانو سلاسو د کې د خلکانو سلاسو د کې خودي چاله سم نو د کې هغه د شوروي کې ستربسوي د خلکو سلاسو چا ورته لسته دلته خې نظام جوړوي چا ورته لسته دلته اسلامي قوازان دغه د اسلامي تشوي د چا په وړاندې جنگي دي ا یعنی د چا په وړاندې جنگي دي یا څه ستونزه موجوده و چې دغه د اسلامي تشوي دا قسطن جوړی شوی دی باندې سرمایه گزاري وسوله په دې باندې د سی آی ای د انټيليجنس سرویس ایم آی 6 او د آی اس آی د ټولو د کی جی بی ام لور سره لارو د ټولو ګډ پروګرام او د ګډ پروګرام په نتیجه کې د افغانستان د تبعید لپاره د سازماندی وسوله په دې کې مګه افغانان ګوري کده سی راو د ټولو افغانستان مګه په جام کو په حزب اسلامي او په جمعیت او په اتحاد اسلامي او په عادت دغه کې سره خلاصه کو دا به جفای د افغانستان د خلکو سره دا یو څو ګوندونو چې ټولو تعداد 500 ته نه رسیږي دا یو لک ولې د افغانستان 1.5 میلیونه خلک دي دا ټول تنظیمي نه وو دا ټول صحیح خلکو دا افغانانو او د خپل وطن وست ما سبا وکړه ورواچو یو نظر پښتنه وکړه چې څوک غواړي کوم رژیم ته د لپاره مقبول رژیم دی د داوود خان د ظاهر شاه کده ډاکټر نجیب الله کده مجاهدینو کده طالب د تاسو د کرزی چې نه خلک بل کوم یو حمایت وکي کله چې بیا نظر پښتنه وسو بیا غیب نه وایو
اوس خبره دا داسې را خلاصه را ټوله کوم خبره اوس مګه په دې پسې کې وګرځېږو په پخواني پسې سیده ګنا چا وکړه هغه ګنا چا کړې وه دا ټول د غربي نړۍ د داخلي د سیمې د هیوادونو د استخباراتو لوبې وې چې مګه یې وسیله سلو د سوړ جنګ په وخت کې مګه دوه لښکر وو څوک د غربي نړۍ لښکر وو څوک د شرقي نړۍ لښکر وو اوس د تیلو په جګړه کې بیا لښکرې دي څوک د غربي نړۍ لښکرې څوک د سیمې د استخباراتو لښکرې دي ځینې لا ټول اصلاً د غم وړ دادا د غمیزه دادا چې موږ په خپل منځ کې نه سره کینو یو بل یو صحیح ټیم یو صحیح زعامت یو صحیح اقتدار دا رامنځته کړو او دغه پسې لسټه ودرېږو او په ټول ورسره لاس ورکړو او امریکې ته وایس وروره ته کرار کینه انګلیس ته وایي ته کرار کینه دا وطن د تاسو لوجستیکي کومکونه موږ سره وکړي موږ به دا وطن په جوړولو کې تاسو کومک ښاغلی د تاسو ارزونه څه ده چې گفته میشه که کاملا نیروهای مخالفین دولت در نیروهای افغانستان نفوذ کرده و نظر شما و امی حوادث اخیر آن نشان داد و نظر شما اگه این قسم باشه یعنی میتونن امین نیروهایی که در افغانستان است بتونه خود از یعنی مخالفین از بین خود بکشن و تصفیه کنن خود را؟ خب البته طبیعی است که در عرصه های جنگ و در واقع درگیری و اختلاف هر طرف میخواهد که از تاکتیک های مختلف استفاده بکنه که در این قسمت از جمله میخواهد که در بین در واقع نیروی مقابل نفوذ بکنه و طبیعی است که مخالفین دولت و حکومت افغانستان در این قسمت خب تلاش های زیاده کرده اما این نکته را باید در نظر داشت که جنگ در افغانستان تقریبا یک جنگ استخباراتی هست و حکومت افغانستان ضمن از اینکه خب انتقادات زیادی درش وارد است چالش های زیادی رو داره مشکلات زیادی رو داره یک حکومت من فکر میکنم که خیلی عمر طولانی نداره باید در نظر گرفت و به می اساس یک سلسله دستاوردهای هم داشته اما در این زمینه طبیعی است که هیچ وقت استخبارات افغانستان در برابر استخبارات کشورهای همسایه ای که اینا سالها در واقع نیرو تربیت کرده و اینا دارای اهداف و انگیزه واحد هستند آموزش دیدن در برابر از اونا نمیتونن که در واقع به صورت مساویانه برخورد بکنه اما اتفاقات اشاره کردن که پیش از این ما استخبارات داشتیم که میتونستن خب او بحث جدید است که ما در واقع فصل جدیدی آغاز شد وقتی که فضای جدیدی به وجود آمد حکومت جدیدی به وجود آمد تحت تاثیر مجاهدین تحت تاثیر در واقع فضای اسلامی یک تعداد در واقع اینا بیکار شدن یک تعداد در واقع رفتن اینا امیالا ما کسایی را داریم که در گذشته در زمان رژیم های گذشته اینا آدم های توانمند بودن اما امروز در افغانستان اصلا نیستن اینا رفتن در کشورهای دیگه یا به نحوی اینا خانه نشین شدن چرا به خاطر از اینکه اونا به نحوی خب برچسب خلقی یا پرچمی یا برچسب کسایی را خوردن که اینا در برابر مجاهدین جنگیدن پس این سازمان اطلاعاتی یا نیروی امنیتی ما فکر نمی کنیم که یک نیرو یا یک سازمان یا یک ارگانی باشه که ما بگیم بسیار سابقه طولانی داره تا از یک پختگی رسیده باشه در بخش نفوذ مخالفین و در بخش نفوذ در واقع طالبا و القاعده در بین نیروهای امنیتی این به نظرم واضح است حتی مسئولین امنیتی خودشان بارهایی را اعتراف کردن کار مخالفین و به خصوص در واقع از طرف استخبارات پاکستان خب در میان نظام سیاسی و خصوص در بخش های امنیتی اگر این نفوذ متوجه دوام پیدا کنه خب به نظر شما نتایجش برای مردم افغانستان این طبیعی است که ما پیشتر افغانستان چی خواهد بود طبیعی است پیشترم یادآور شدم که اگر دولت توانمندی خود تقویت نکنه اگر ظرفیت خود بالا نبره اگر در واقع یک سلسله زمینه هایی که زمینه ورودی در واقع مخالفین رو و زمینه نفوذ از اونا رو بیشتر میکنه اگر جلو از اونا گرفته نشه همین بحث فساد همین چیزی که اشاره شد که در واقع
تقرر آدم ها بدون از اینکه در مسلکش باشه، بدون از اینکه نا صلاحیت داشته باشه بر اساس روابط، این چیزها که جلویش گرفته نشه، طبیعی است که از این فرصت ها استفاده میکنه. و گذشته از او وقتی که دولت در کارایی و در خدمت رسانی برای مردم ضعیف باشد، خود به خود نارضایتی مردم باعث میشه که زمینه و فرصت و بستر مناسب برای استفاده مخالفین و استفاده در واقع القاعده و طالبان به وجود بیاد. در افغانستان یکی از معضلات متاسفانه همین است. امروز در افغانستان یک بخشی از مردم اگر مخالف دولت است، نه عنوان طالب، نه به عنوان القاعده، بلکه از این وضعیت ناراضی هستند و لذا خوش نداره این وضعیت ها، و به می اساس است که اینا خود به خود وسیله قرار می گیره، خود به خود زمینه ساز و بستر ساز میشه که مخالفین بتونه از این وضعیت بهتر استفاده بکنه. تشکر. خغلی تو خیده ترس من نظریه بخونه ویل کیگی چه طالبان یا مخالفین و اصلاحال مخالفین پا افغان امنیتی دوا کنو که نفوذ لری، لبلی خواه پنیتا وایی چه و روس تل افغانستان بل خطر موته ایران دی که چه ته دا جګړه پیلېږي، د تاسو په نظر نفوذ هم په افغان امنیتي ځواکونو کې د مخالفینو یا د ګاونډیو هیوادونو دومره وي، پایلې به د افغانستان د خلکو لپاره څه وي؟ تشکر. ما مخکې وویل چې زه دا کومې پېښې شوي دي دا ټول هم هغه څه نه بولم چې دا پلان شوي دي او د پلان له مخې شوي دي. دا تصادق ډېر ځایونه تصادق پېښېږي، خو طالبان دا پتن اعلان کوي چې دا کار موږ کړی ده. ډېر تصادق ده دا ټول هم څو ځای پلان شوي دي، لکه پوره وزارت دفاع کې چې هم خپله له ملي اردو څخه استفاده وسوه، یا ورنه ورځ په پکتیکا ولیکوي. نور ډېر ځایونه دا تصادف پېښې دي، خپله د امنیتي ځواکونو د امریکایانو یا ناټو قواو تر مابین خپله له دې څخه طبعا طالب باید استفاده وکړي، دښمن باید استفاده وکړي. زه هم تېره ځي که افغانان یو شی ومني، کېدی چې په افغانستان کې نوره جګړه بنده شي. زه ښه جرات، ښه سجات، ښه غیرت د هر چا دپاره هم هغه بولم چې په خپل جرم باندې اعتراف چې و ما جرم کړی ده، نور ځلې ملت څخه بخښنه غواړم، بیا یې نه کوم. تاسو ګورئ په افغانستان کې جنګ له چا سره شروع شوی؟ په افغانستان کې جنګ له شروعي تیاز سره نه شروع شوی. په افغانستان کې جنګ په خپل هم هغه د خلکیانو پارچمان د حکومت سره شروع شوی، ټول ملت جنګ شروع کړی و. دا یوازې هغه لس کسان چې پاکستان ته تللي و، چې یا حکمتیارو یا بل څوک، هغه نه شروع کړی، ټول ملت پاسون وکړي. تاسو ګورئ زه هم هغه خلک خپل هم جنرال صاحب ته وایم چې هغه مور ته څه وایه، هغې کونډې ته څه وایه، هغې یتیم ته څه وایه چې په اول کال د انقلاب د هغه پلار له کوره ووتئ، تر ننه یې هم هډوکي ولیدي، نن چا ورته وویل چې ستا پلار کم دی کې مړ شو، تر ننه هم دی په امید ده کله خلک ورته وایي چې پلار یې په شروع کې بندېده. زه هم باید اعتراف وکړو چې دا تېروتنه مې وکوله، باید تکرار نشي. هم هغه تېروتنې چې په افغانستان کې جنګ پس تاسو په نظر باید خالي عدالت پلی شي تر څو چې هغه زه هم که ما تېروتنه کړې زه وایم مجاهدین رالو کابل ته، حکومت یې نه کوي جوړ، په مشکل کې ولوېدو، باید مجاهدین هم معافي له دې ملته وغواړي. په خپل مابین کې جنګونو دلته هغه جملې یو یم، زه معافي له دې خپل ملته غواړم چې موږ ونه توانېدو چې حکومت مې جوړ کړي، زه معافي غواړم. او هغو خلکو ته چې تا یې زوی وزلې ده، تا یې پلار، باید معافي وغواړي. کېدی چې ملت په دې باندې راضي شي، ملت او خپل اک ته غاړه کښېږدي، نور ونه جنګېږي په دې ملک کې. او که تر قیامت موږ دی وایي چې د خپل رژیم بیا هم صفات وکړو، او هغه هغه رژیم چې ټول ملت سره جنګېدلی، دا بیا پایده خبره دی، دا ګټه نه کوي. او بیا که لمر په دو ګوټو پرو طاقت څه ویل چې هغه خلک په ټول په افغانستان کې 50,000 کسه لري. تا چې ګوري حکمتیار په غره کې دلته ډېر نظام سره جنګېږي، مستشفیر اسلامي حکومت هم ملاتړ نه لري په دې نظام کې. اوس موږ په شورا کې د 50 په شاوخوا کې د حزب اسلامي خلک په شورا کې لرو، په داسې حالات کې هم چې ټول نظام مخالف ته 50 کسان شورا ته راځي د حزب اسلامي کسان، دا بیا هم په افغانستان کې کېدای شي 50,000 کسان ولري. یا شورا کې اوس حقیقت وایي، په شورا کې زیات حزب اسلامي او جمعیت اسلامي دي، یا اتحاد اسلامي هم په هر صورت، خو معلوم ده دا خلک ملت دې خلکو سره ده، ملت دې تر شا ولاړ. او هغه ټول جنرالان بیرته په ډېرو لوړو شوکیو وګمارل شو، ډېر امکانات سره شته چې هغه په خپله د خلکیانو پرچمیانو سره یې تعلقات درلودل، هغو نه شي کولی چې 15 کسان هم کامیاب کړي په ټول افغانستان کې. پس د تاسو په نظر اوس د حل لاره چې د حل لاره دا ده چې اول هم دا ده چې موږ په خپله تېروتنه زه بل هر څوک له خپل ملته معافي وغواړو، او د خپل ملت تر شا ودرېږو. کېدای شي که موږ ټول هم دې جنګ ته پی کوو، یا زه یوازې وایم چې دا ګناه یوازې د کرزي ده، نه، دا ګناه د کرزي نه ده. زه هم افغان یم، زه دلته مسؤلیت لرم، زه نظام کې مسؤلیت لرم، زه نظام سره باید همکاري وکړم. موږ ګناه باید یوه سړي ته په قط معول نه کړو، ټول له خپل ملت سره همکار اوسو، له خپل حکومت سره همکار اوسو، پر خپلو تیرو ناخوالو باندې له ملت سره معافي وغواړو. بیا کېدای شي موږ یو معقول نظام ښاغلی طاقت، څنګه شونې ده چې د پسرلي او اوړي په موسم کې چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ دغه جګړه پیلېږي، په دې د دې څخه مخنیوی وشي او حداقل د خلکو ژوند یا د ملکي خلکو ژوند وژغورل شي؟ زموږ نخبګان
مگه کارپوهان مگه اگه سوک سپ پارلمان که ناستی لاتروس پر دی دخمن نتعریف نلری یعنی مخالفین کل ویس مخالفین کل ویس مقاومت ملی کل ویس ولسی پاسون کل ویس برادرهای ناراضی کل ورته ویس ورونو د موږ رئیس جمهور ورته کله ورور وایي کله ورته دښمن وایي کله ورته څوک وایي کله څوک وایي لا تر اوسه پورې زه رښتیا ورته وایم چې د دښمن تعریف نشته ما غږ کړی ده په طالبانو باندې چې طالبانو تاسو د القاعده نه را جدا سئ او تاسو د ملي مقاومت په حیث باندې ځان ثابت کړئ واقعا تاسو ملي زه هم سپاهي یم تاسو د میډیاګانو له لارې نه مرئ دا اوس بیا ورته وایم ولې بدبختانه تاسو ثابت نه شوئ کړئ تاسو ملي مقاومت تاسو باندې چې امریکایان تیریږي غرض نه ورسره لري ولې چې ما پولیس راځي بیا هغه باندې انفجار کوي هغه ولې تاسو د موږ واړه وړکې وزنې حلالوئ تاسو د موږ ماشومان تاسو سپینګیرې حلالوئ بیا پسې نه ورته ګرځي تر څو پورې چې د مخالفینو تعریف ونه شي تر څو چې زه د ما سرباز انګېزه د جګړې پیدا نه کړي د ما افسر انګېزه پیدا نه کړي اوس ډېر اکثریت فکر کوي چې موږ د غربیانو د منافعو دپاره دلته خپل وروڼه وزنو او جنګېږو مرو دغه حالت کې که موږ واوسېږو موږ نه شو کولی له یوې خوا نه حکمتیار صاحب مجاهد ده له بلې خوا نه په دولت کې ده له بلې خوا نه مخالف ده له بلې خوا نه تورست او القاعده ده دغسې پسې راسه ملا عمر ته دغسې پسې راسه غاقاني ته پرون دغه غاقاني ته چې ایسای راکټ په اوږه ورکه اوس لاړسه وطن دې وران که مجاهد و نن چې هغه ایسای راکټ په اوږه ورکوي نن تورست ده او دهشتګر ده موږ نه ورکه ده کله چې تر څو دا تصفیه موږ نه یې سره کړې موږ نه شو کولی چې د جګړې ماهیت باندې پوه شو دا جګړه وطن پرستانه جګړه ده که دا جګړه خاینانه جګړه ده ضد ملي جګړه ده مننه له تا درنو میلمنو څخه مننه دا وه زموږ خپرونه تر بلې خپرونې چې بیا ستا درنو حضور ته حاضرېږم تاسو ټول په لویو بخون کې الله سپارم الله مو مل شه.